دا تقریرنا دا پاکستان د ډومبه قانون سازی اسمبلې دی. دا تقریرنا هغه وخت باچا خان په قانون سازی اسمبلې کې کړیو چې کله په خدای خدمتگار تحریک او باچا خان د غداری او د پاکستان د مخالفت الزامونه لګیدل. ملګری دی اول واوري او بیا د مخکې هغه خلکو سره هم شریک کړي چې تر اوسه د باچا خان او د خدای خدمتگار تحریک نه ناخبره دي. جناب نائب صدر مجلس، د کټوتای د دغه تحریک پیش کولونه زما مقصد دا دی چې زه معزز ایوان ته د پاکستان د انتظامی باره کې سو ویل شم. زما د نه قطعا دا مقصد نه دی چې د پاکستان په حکومت تنقید وکړم یا د هغوی خامې په نښه کړم. زما دا خواهش دی چې زه په هغه غلطو لږه رڼا واچوم او د هغې د ختمولو کوشش وکړم چې د دې حکومت بعضې اهلکارو او بعضې غیر سرکاري خلکو زما خلاف خوري کړي دي. د ټولو ناول په ما دا الزام لګولی شي چې زه او زما جماعت د پاکستان دښمنان دي او دوی ملک ټوکړې ټوکړې کول او تباه کول غواړي. زه بحث نه کول غواړم، خو دومره ضرور وایم چې په دې معامله ما تا پخپل صبح کې چرته هم موقع پلاس راغلی ده، نو ما پرې ښه رڼا اچولې ده. د دې باوجود د پاکستان بعضي ذمهوار کسان تر اوسه په دې حق لا د تذبذب ښکار دي چې آیا زه د دې ملک دوست یم او که دښمن. هغوی دا ګڼي چې زه دا ملک تباه کول غواړم. هغوی د دې خبرې نه انکار نشي کولی چې زه کله کله د داسې غلط فهمو د لرې کولو کوشش کوم. هغوی ته دا هم معلومه ده چې کله هم ما ته په خپله صوبه کې خلکو ته د تقریر کولو موقع راکړی شوی ده، نو ما هغوی ته صفا ویلی دي چې زما دیانتدارانه رای دا وه چې هندوستان دې تقسیم نشي. لکه چې اوس موږ ټول ولیدل چې په زرګونو نه بلکې په لکونو ځوانان، بوډاګان، ماشومان او ښځې د دې په نتیجه کې قتل شو. زه دا اعتراف کوم چې زه د هندوستان د تقسیم په حق کې نه وم، خو اوس چې هر کله دا تقسیم شوی دی نو د دې سره متعلق تنازع هم ختمه شوه. ما د هندوستان د تقسیم خلاف ډیر تقریرونه کړي وو، خو سوال دا دی چې زما خبره چا اورېده هم او کنه. مونږ په صوبه سرحد کې مسلم لیگی حکومت ته ویلي وو چې مونږ به دوی له د حکومت کولو موقع ورکوو، خو کومه رویه چې دې حکومت د پښتنو سره اوچلوله هغه ډیره ناقابل برداشت وه. خلک به مال راتلل او زما نه به یې د مستقبل باره کې د لایحه عمل پوښتنه کوله چې زرا روان وخت کې څه کول غواړم، ځکه چې د پاکستان لخوا کوم قسمه حالات تخلیق کړي شوي وو هغه زموږ د پاره قابل برداشت نه وو. دوی وایي چې دا کم خلک دي، مونږ خو هغه خلک یو چې د پیرنګي په شان د طاقتور قوم مقابله مو کړې ده. چا چې مونږ لوټلو ما هغوی پوه کړل چې اوس د پیرنګیانو د حکومت په شان حال نه دی. اوس سوال بیل دی چې د پیرنګیانو حکومت یو خارجي حکومت و، خو اوس خو د مسلمانانو خپل حکومت جوړ شوی دی. ما د پاکستان حکومت ته بیا بیا ووی چې مونږ تاسو ته د حکومت کولو پوره پوره مقدر کوو، دلته قوم اندرونی توګه باندې یو خلفشار پلا بوتللی شي، ځکه چې د جنګ خوخو دا خیال و چې جدوجهد څنګه مخ پر وړاندې ځي نو قوم پرستانه او وطن پرستانه جذباتیت به پرې غالب راځي او دغسې به د حکومت تعمیری کار ودرېږي. ما ته د دې خطرې احساس ډېر مخکې شوی و. زما په حق لا چې ستاسو رایې هر څنګه وي، خو حقیقت دا دی چې زه تعمیر سره مینه لرونکی انسان یم، تخریب سره زما هیڅ کار نشته. تغشان زه د نظریاتو نه زیات په عمل یقین لرم. که تاسو زما ژوند مطالعه کړی نو پوهه به شئ چې ما خپل ژوند د ملک او قوم د ترقۍ او ښېګڼې دپاره وقف کړی دی. زه دلته دا هم ویل غواړم چې خدای خدمتگار تحریک یو سماجي تحریک و، سیاسي نه و. د دې تحریک د سیاسي کولو ذمهوار پیرنګیان دي چا چې مونږ د کانګرس سره وتړلو. زه دا خبره صرف دلته نه کوم، بلکې ما دا خبره د ډیرو لویو لویو پیرنګیانو عهدهدارانو په مخ کې هم کړې ده، ځکه چې ما له الله همت راکړې دی. په مونږ دا الزام لګولی شي چې دا خدای خدمتگار د هندوانو غلامان دي. مونږ د تعمیری کارونو دپاره حکومت کولو ته نه پرېږدي، ځکه چې د تعمیری کار تسلسل په ملک کې د امن سره تړلی دی. زمونږ رویه دوی دپاره اعلانیه دا وه چې که د پاکستان حکومت زمونږ د ملک او زمونږ د خلکو دپاره کار کوي نو خدای خدمتگار به یې ملګری وي. زه دلته دا خبره تکراروم چې زه د پاکستان تباهي نه غواړم. تباهي زه د هیچ چا نه غواړم، نه د هندو، نه د مسلمان، نه د سرحد، نه د پنجاب، نه د بنګال او نه د سند. فایده صرف او صرف په تعمیر کې ده. زه تاسو ته ایغه نیغه خبره کوم چې زه به په تباه کارۍ کې د هیچ چا ملګری نه یم. که تاسو څه تعمیری مقاصد لرئ
که تاسو د ملک او قوم د پاره تعمیری کار کول غواړی، صرف په خبرو نه بلکې په عملی توګه زه د دې معزز ایوان په مخ کې دا اعلان کوم چې زه او زما خلک به ستاسو خدمت کې حاضر وي. د تیرو اوو میاشتو نه زما د پاکستان انتظامیې ته پام دی. دوی کې او پیرنګیانو کې ماته هیڅ یو څیز مختلف نه ښکاري. کیدی شي زه په غلطه یم، خو هم تاثر دا دی چې یوازې دا نه وایم، تاسو لاړ شئ او د غریبانانو نه پوښتنه وکړئ، نو زما د دې خبرې تصدیق به وشي. کیدی شي تاسو د طاقت په زور د هغوی آواز اوچتېدو ته پرېنږدئ، خو یاد ولرئ چې طاقت او جبر فایدار نه وي. په وقتی توګه جبر نه کار اخیستی شي، خو که تاسو خلک د زور لاندې ساتئ، نو د هغوی په زړونو کې بس تاسو خلاف نفرت پیدا کیږي. دا پرېږدئ، نن د پیرنګي د دور نه زیات کرپشن کیږي. ممکنه ده چې ستاسو زما په نیت شک وي، خو زما په تقریر کې تخریب نشته. زه دلته د یو دوست په توګه راغلی یم. کوم حقایق چې زه تاسو ته مخې ته ږدم، په دې لږ غور وکړئ. که تاسو ته د پاکستان دپاره فایده مند ښکاره شو، نو دا به ښه خبره وي. ګنې نو دا ردی ټوکری ته یې وغورځوئ. مونږ د پیرنګیانو خلاف جنگ ولې وکړو؟ ځکه چې مونږ هغوی د دې خاورې نه ویستل غوښتل، او په خپل ملک مو خپل حکمرانی ترلاسه کول غوښتل. مونږ د پیرنګیانو نه خو وطن واپس واغستو، خو نن مونږ ګورو چې د ړومبي نه په زیات شمیر کې د بهر نه پیرنګیان راغوښتی شي. که سرحد وي، که قبایلي علاقې، هر ځای د بدقسمتۍ نه هغه زړې پالیسۍ او هغه زړې طریقې روانې دي. مونږ ته هیڅ بدلون په نظر نه راځي. دا زه ډېر په افسوس وایم چې زموږ هندوانو رونو چرته هم په خپلو صوبو کې پیرنګي ګورنر نه دی جوړ کړی، بلکې هلته خو صرف سړی نه، یوه ښځه هم ګورنر جوړه کړی شوې ده. نو ولې دلته بنګال او پنجاب صوبو کې هیڅ یو داسې مسلمان نه و چې زموږ ګورنر جوړ کړی شوی وي؟ زه ډېر افسوس سره وایم چې کم پیرنګیان مونږ د ملک نه ویستي وو، هم هغه راوستي شي او زموږ په سرونو کېنولی شي. آیا دا اسلامي اخوت دی؟ آیا دې ته مونږ ورورولي ویلی شو؟ دا اسلامي پاکستان دی. د انتظامیې صرف دا یو نقص نه دی، یو بل نقص ته هم اشاره کول ضروری دی، او هغه دا چې آرډیننس او قوانین هم په هغه زړه طریقه جاری کولی شي. کومه خبره چې ماته ډیر تکلیف رسوي، هغه دا ده چې سرکاري اعلامیې په هغه ژبه او لهجه کې جاری کیږي چې پیرنګیانو رایج کړی وه. که پیرنګي حکومت دروغ ویل، نو هغه خو د بهر نه راغلی و، او د هغه د راتلو غرض زمونږ خیر خیګړه نه وه، هغه خو خپلو فایدو پسې راغلی و. د هغوی نه ماته اوس بیخي شکایت نشته، خو د پاکستان نه راته سخت شکایت دی چې دا زمونږ خپل حکومت دی او دا خلک هم زمونږ خپل دي. مونږ له پیرنګیانو چلونه او پریبونه پرېښودل پکار دي. که مونږ په دې طریقو عمل پیرا پاتې شو، نو یاد ولرئ چې دا ملک چې مونږ په ډیرو سختو او تکلیفونو حاصل کړی دی، په زمونږ د لاس نه وځي. زه یو بله خبره هم کول غواړم. په ما دا الزام لګولی شي چې زه په خپله صوبه کې په خلکو کې د جدا قومیت او صوبائیت احساسات را بیدارم. زمونږ پښتنو دپاره دا دواړه شیزونه بیخي ناشنا دي. مونږ ته پته نشته چې صوبائیت څه ته وایي. زما خپله تجربه د صوبائیت په حق لدا ده چې د پښتنو په دې کې هیڅ وجود نشته. تاسو د سند مثال واخلئ، ولې دا هلته صوبائیت مونږ تخلیق کړی دی؟ سوال دا دی چې صوبائیت څنګه پیدا کیږي؟ کیدی شي تاسو د مذهب په نوم تر یو وخت پورې خلک گمراه وساتئ، خو د دې نه پس د یوې اوږدې مودې دپاره دا شیز برقرار ساتل به ستاسو دپاره ممکن نه وي. دا یو عارضي شیز دی او غیر مستحکم هم دی. زه دا پوښتنه کول غواړم چې دا حالات چا پیدا کړي دي او ولې. د علت او معلول تعلق یو قدرتي قانون دی. د علت نه بغیر هیڅ شی وجود نشي موندی. مطلب دا چې داسې حالات به خپله نه را پیدا کیږي. زه دا ویل غواړم چې څومره تاسو دا معامله اوږدوئ، دومره به ناخوشګواري پیدا کیږي. زه خبره ترخول نه غواړم. تاسو زما د فطرت نه واقف یې. زه تقریرونه نه کوم، خو نن په ړومبي ځل لګیا یم تقریر کوم، او زما مقصد صرف دا دی چې زما د دې خیالاتو نه تاسو خبر شئ چې تر اوسه ترې تاسو نه وئ خبر. زه په دې معامله کې نور ژور نه ځم. سند کې صوبائیت ولې دی؟ آیا دا پښتنو پیدا کړی دی؟ کله چې وزیر اعظم صاحب پېښور ته راغلی و، نو زموږ مسلم لیګیانو وروڼو دوی ته هغه خبره وکړه کومه چې مونږ کوو. خو وزیر اعظم صاحب وویل چې زه د خیبر نه تر چټاګانګ پورې ټول مسلمانان متحد کول غواړم. نو بل اړخ ته تاسو په دې اعتراض ولې دی چې پیرنګیانو پښتانه ټوکړې ټوکړې کړي وو؟ هغه بیا متحد شي او مستحکم شي، دا څنګه د اسلام خلاف ده؟
که تاسو د پښتنو د یو مضبوط او مستحکم ریاست په جوړولو کې مونږ سره مدد وکړئ نو دا به د چا طاقت وي. زه تاسو ته صفا وایم چې مونږ د افغانستان په ځای صرف تاسو سره شاملېدلی شو. ستاسو دعوه په مونږ زیاته قوي ده. په پښتنو مختلف الزامونه لګولی شي، کله وایي چې دوی د هندوانو په شان دي او بل طرف ته هغه خلک چې د اسلام سره هیڅ تعلق نه لري هغوی ته مسلمانان وایي. سمر لویا علمیه ده. دا جواب ورکول ناگزیر ښکاری. هندوستان کې دا وخت یو بل هندو حکومت قائم ده او پاکستان کې هم د مسلمانانو حکمرانی ده. زمونږ بنگالیان رونه مونږ ته د زرو میلو په فاصله پراته دي، خو د دې باوجود هغوی سره زمونږ په اتحاد اوسېدل ممکن دي. نو زمونږ هغه پښتانه رونه چې مونږ سره دومره نږدې اوسي، څوک چې پیرنګیانو د خپلو مفادو دپاره تقسیم کړي وو، ځکه چې هغوی ته د پښتنو د یووالي نه خطره وه، خو تاسو ته د پښتنو نه څه خطره ده. پیرنګي خو د خپلو خودغرضه مقصدونو د حصول دپاره دلته حکمرانۍ له راغلي وو. هغوی په مونږ کې نفاق پیدا کړو، لیکن تاسو خو زمونږ رونه یې، تاسو ته زمونږ نه څه ویره کېدی شي. نن زه تاسو ته وایم چې زمونږ د پټانستان مطلب څه دی. تاسو ته پته ده چې د سند اوسیدونکو ته سندیان ویلی شي، او دغه شان د پنجاب او بنگال اوسیدونکو ته بل ترتیب پنجابیان او بنگالیان ویلی شي. دغه شان زمونږ شمالي مغربي سرحدي صوبه ده. دلته اوسیدونکي مونږ ټول یو قوم یو، دا زمونږ خاوره ده. مونږ هم غواړو چې زمونږ د وطن نوم دې خلکو ته پته ولګي چې دلته پښتانه اوسي. ولې د اسلام احکاماتو لاندې داسې خواهش کول ګناه ده؟ پټان د یو سماجي ډلې نوم دی. مونږ به د خپلې خاورې نوم پښتونستان ګدو. دلته زه دا خبره واضحه کول غواړم، هند خلق مونږ ته پټان وایي او د فارس خلق راته افغان وایي. زمونږ اصلي نوم پښتون دی، مونږ له پښتونستان پکار دی، او مونږ غواړو چې ډیورنډ لاین د هغې غاړې پښتانه هم مونږ په پښتونستان کې راغون کړو. تاسو په دې لړ کې مونږ سره امداد وکړئ. که تاسو دې ته غیر اسلامي وایې، نو زه وایم چې دا عین اسلام دی. که تاسو دا ګڼئ چې دې سره به پاکستان کمزوري شي، نو زه تاسو ته وایم چې د یو بلې سیاسي اکایې قائمولو سره به پاکستان چرې هم نه کمزوري کیږي، بلکې نور به مضبوطیږي او استحکام به مومي. اکثر تکلیفونه او مشکلات د بد اعتمادۍ په وجه وي، خو په اعتماد دغه مشکلات حل کیدی شي. حکومتونه په اعتماد چلولی شي، په بد اعتمادۍ نه. یو بله خبره هم شته چې خلک مونږ لا په مسلم لیگ کې د شاملېدو دعوتونه راکوي. زما خیال دی چې مسلم لیگ خپل فرض ترسره کړل. د هغه مقصد او د هغه هلې ځلې صرف د دې دپاره وي چې پاکستان حاصل کړي. نو پاکستان خو ترلاسه شو. زما مطلب دا دی چې هر کله پاکستان جوړ شو، نو د مسلم لیگ ضرورت پاتې نه شو. زمونږ په ملک کې اوس نور جماعتونه پکار دي. په اقتصادي بنیادونو یو جماعت جوړول پکار دي چې پکې ټول شامل شي، چې حزب اختلاف پاتې نشي. په اقتصادي بنیادونو دا جماعت ځکه جوړول پکار دي چې زمونږ دا موجوده اختلافات د دې په ذریعه حل کیدی شي، او د دې نه پس که زمونږ په منځ کې اختلافات پیدا شي، نو مونږ به دغه جماعت سره کینو او دغه اختلافات به هوارو. اسلام یو داسې مذهب دی چې مونږ ته د ډیر لوی تحمل او صبر درس راکوي. کله چې مونږ د یو بل سره د خیالاتو تبادله کوو، نو لازمن به یو بل سره د ډیر تحمل نه کار اخلو. دا نه چې زه د چا مخالفت شروع کړم چې د زما د نقطې نظر سره اتفاق نشته، چونکه وخت محدود دی. له دې وجې نه زه صرف د یوې خبرې نشاندهی کوم او دې سره خپل تقریر ختموم. پاکستان یو غریب ملک دی. سوال دا دی چې یو غریب ملک حکومت څنګه وچلوي. د مثال په تور که زه غریب یم، نو مال څه کول پکار دی؟ دا چې زه د خپل صادر سره خپې وغځوم، او یا بیا په ظاهره د مالدارو په شان طرز خپل کړم. هر کله چې دا ومنلی شي چې پاکستان یو غریب ملک دی، نو د دې د حکومت طرز سرمایه دارانه بیخي پکار نه دی. دا امیرانه شان نه پرېس پکار دی. تاسو محصولات نافذول غواړئ، نو ضرور نافذ کړئ، خو د خدای لپاره د غریبانو حالت د نظر لاندې وساتئ. خو سوال بیا هم هغه دی چې مونږ لا د خپلو وسایلو دننه اوسېدل پکار دی، یا د مالدارو په شان ژوند اختیارول ضروری دی؟ دا ریاست به مونږه څنګه چلوو؟ د دې لپاره مونږ لا طریقې کار لټول پکار دی. زمونږ پړوان دی د قرآن عالم مثال پروت دی. د پاکستان لپاره زما تصور دا دی چې دی یو آزاد پاکستان وي. مونږ غواړو چې په دې د یو مخصوص ډلې یا مخصوص تن حق نه وي، بلکه د ټولو اوسیدونکو پرې یو شان حق وي. د دې ملک د آزادۍ نه د خوند اخستو حق دی د دې وطن ټولو اوسیدونکو ته حاصل وي، په ځای د دې چې یو څو تنه استحصال کوي. مونږ غواړو چې د دې ملک حکومت د عوامو په لاس کې وي. تر کومې چې د ماهرینو تعلق دی، نو هغه مونږ د امریکې او برطانیې نه هم راغوښتی شو. خو چې کله سوال د اختیاراتو وي، نو زه نشم منلی چې پاکستان د قابلو او اهل خلکو نه محروم دی. ما اوریدلی دی چې په نوکرو کې ځینې داسې پیرنګیان برقرار ساتلی شوي دي،
او نور ورلا را غوختي شي زبلازمن دا وایم چې دا کار د پاکستان په مفادو کې نه دی.